څه زیات او کم ساتم خو پټې ساتم، په زړه کې غم ساتم خو پټې ساتم، زما په سر ذموارۍ بلا دي، امان الله زما په سر ذموارۍ بلا دي، پوره یو چم ساتم خو پټې ساتم. ډېره مننه. زما په سر ذموارۍ بلا دي او پوره یو چم ساتم خو پټې ساتم. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. راغلو مېلمنو ته په خیرالي وایم او د ټولو ملګرو ډېره شکریا ادا کوم چې دې محفل ته راغلي دي او موږ اوري. خبرې خو ډېرې نه راځي، درمان دي او ډېر ملګري ناست دي، لیکوالان ناست دي، هغو به مخکې ډېرې خبرې نه شم کولی. د نظم څه حصه به راته ووایم چې درمان صاحب ما اورېدلي خو اوس هغه پښتانه نشته دی، ما اورېدلي خو اوس هغه پښتانه نشته دی او تیرې تیرې د رڼا مخ ته کاته نشته دی او دا ښار لوټ شوی دی. خو خدای خبر چې غل به څوک و، هېڅ پوهه نه یم چې غل سره د عمل به څوک و. داسې څوک نه کوي خو ما خپله توبه ماته کړه او لیوني سپیه تا په سپو خپله هم به ماته کړه. داسې څوک نه کوي خو ما خپله توبه ماته کړه او لیوني سپیه تا په سپو خپله خمبه ماته کړه. پېښور وړاندې که کابل او کندهار ته ګوري ته به په شا باندې خامخا دې لار ته ګوري. تا له به ټک در کړي رابابه چې خپل ځان سي کوه او ته هر زلمی د پښتونخوا او د افغان سي کوه. دا توریالي دي لیوني دي خپل بدل نه پرېږدي او دي خپلې خاورې ته د بلې خاورې ګل نه پرېږدي. ډېره مننه. دا توریالي دي لیوني دي خپل بدل نه پرېږدي او دي خپلې خاورې ته د بلې خاورې ګل نه پرېږدي. دا ستا د لاسه خو ظالمه هر سړي جوړلي، دلته کې ګل جوړلي، دلته کې سپرلي جوړلي. اوښ کې سیلاب سیلاب خرچاله مخکې لارې وکړو. تا په پښتونخوا چې کومې چارې وکړي، دا هر جومات او په سوونو مدرسې سوي دي، دا خو زموږ د خاورې ټولې اساسي سوي دي. تا راله کور سوی دی، غر سوی دی، سم سوی دی او تا راله خوږ ښار پېښور د زړه مرهم سوی دی. خر یو بچی مې د وطن نه ته یتیم ښکاري او لکه په شته وجود کې ځان سړي ته نیم ښکاري. ځوانان ټول مړه دي، د هر کلي مقبرې ډکې شو، زمونږ خو بس دی نور د صبر دا کاسې ډکې شو. په تا به چړ وکم خیرات په پتا وغواړم، په خر یو کلي په کوڅه کوڅه کو وغواړم، خو یو پښتون یم امن غواړم، بدامني نه غواړم، د مسلمان په پاکه خاوره خو بیخي نه غواړم. شرم لږ وکړه زما په وسایلو زندګي تېروي او ته غل ډاکوې ځناورې ژوند د سپي تېروي. ما په کوڅه کوڅه ښکاره دغه اعلان کړی دی او په دې خبرو مې قسم دی چې خفګان کړی. تا به هم ورک کم، هم به ستا دغه ملګري ورک کم، یا به ځان ورک کم، یا به ټول پښتانه ښکلي ورک کم. نور ستړی شوی یم، ژوند مې د سیلۍ په مخ کې او ټوله دنیا ورانول څه دي د ټوپک او د سیالۍ په مخ کې. نور ستړی شوی یم، ژوند مې د سیلۍ په مخ کې او ټوله دنیا ورانول څه دي د ټوپک او د سیالۍ په مخ کې. ملګرو پاسې د دې خاورې چې غیرت وګټو، د خپل ځان نه چې د ټول وطن عزت وګټو. ژوند به هله وي چې زموږ د فکر لاندې تېر شي او موږ که ودیو نو دنیا به رانه وړاندې تېر شي. ژوند به هله وي چې زموږ د فکر لاندې تېر شي او موږ که ودیو نو دنیا به رانه وړاندې تېر شي. تاسو به څه کوئ چې اوس هم خپل تپوس نه کوئ، د دې دپاسه چې لا اوس هم پې افسوس نه کوئ. د باز په جاله کې ټپس هر وخت خوبونه کوي او په ګوټ کې ناسته باز بچي او فریادونه کوي. کو غیرت نه لرئ نو ورک شئ، بیا خو تاسو له پرده پکار ده، تاسو له لیچو کې بنګړي پکار دي، تاسو له ټیکه پکار. ګورکه کې ګرځئ خو خپل مخ چاته ښکاره چې نه کوي، د ځوان نامه چېرته په ځان باندې کچه چې نه کوي. خالقه ډېر ډېر ستا رحمونو ته په تمه ناست یو، خو موږ څه مړه یو چې په چپه خوله بېغمه ناست یو. زموږ نیکونه خو به دلته خالقه ډېر ډېر ستا رحمونو ته په تمه ناست یو، خو موږ څه مړه یو چې په چپه خوله بېغمه ناست یو. زموږ نیکونه خو به دلته باچایي کول، هم به دربار کې به دې خلکو نوکرۍ کول. یو ابدالي او د شیرشاه غوندې سړي پکار دی او په دې خزان پسې د تېر عمر سپرلي پکار دی. یو ابدالي او د شیرشاه غوندې سړي پکار دی او په دې خزان پسې د تېر عمر سپرلي پکار دي چې ونې بوټي د مستۍ نه پکې ګل ونیسي، چار سړی پکې مری نه د خپل غل ونیسي. ډېره مننه، ډېره مننه. نوره به یې ختمه کړم، کیسه راته اوږده پرته ده او په هره لاره کې شلېدلې لوپټه پرته.
افسوس افسوس ارمان ارمان می وجنی او جیب می خالی دی د غربت ته تش میدان می وجنی ګینه په جنگ کې په ولاره چانه کم خو نه زم لیونه یم زم صدا سي سم خو نه یم چې اوس په لارو کوڅو کې دا ودره وي کوم کنه چې کوم په چغو باندې مړ راوي چې اوس په لارو کوڅو کې دا ودره وي کوم او کنه چې کوم په چغو باندې مړ راوي کوم لدینه پس پلا په منګ باندې وار راځي دلته چې راشي دلته هر سړی غدار راځي موږ نه د ملک او نه د دې ملک سیاست پیژنو موږ لیونی خو بس ته تشه خو عزت پیژنو زه خو یې نه کوم تقریر د سیاست دی ورک شي دغه بنگلې او دغه گاډي د حرامو را دولت دی ورک شي موږ له چا څه وکړه د عمل زمونږ وران ولې په موږ ټول مړ د اوسپنو باران ولې خو یو ټپایزه ده چې ترمانه ځان می برباد کو ته می خات کړي د پیرنګي نه می آزاد کړي او ته چې کیسې د کم هیواد کړي پما بکله اعتماد کړي دغه وطن درله په وینو ز ساتم دغه وطن درله په وینو ز ساتم والسلام تیرا من